السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ملګرو الله دې وکړي چې جوړ او روغ بایست. ملګرو په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته 15 داسې خوندور سیټینګونه د پلی سټور باره کې در وښیم چې هغه به ډېر حیران کوونکي سیټینګونه یا ډېر خوندور سیټینګونه به چې کله هم تاسو خپل موبایل کې هغه سیټینګونه وکړئ تاسو به ډېره ګټه تر واخلئ. نو ملګرو هغه ډېر خوندور سیټینګونه دي، تاسو به دا سیټینګونه لازمي وکړئ. چې تاسو دا سیټینګونه وکړئ نو ملګرو ستاسو چې کومه ډیټا ده هغه به پر خپل ځای باندې پاتې وي، ستاسو چې کوم پیکیج بې وخته ختمیږي هغه به پر وخت باندې بیا ختمیږي. چې کله ستاسو هفتهوار پیکیج ولګوئ نو هغه د هفتې نه مخکې ختمیږي. د هغه سلوشن به هم زه تاسو ته ملګرو در وښیم چې هغه څه وجه ده. نو ملګرو ویډیو شروع کېدو نه مخکې که چېرې تاسو زموږ ویډیو لایک کړی نه وي ویډیو لایک کړئ، په سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ، په بیل آیکن باندې کلیک وکړئ، په آل باندې لازمي پریس کړئ. نو ملګرو هغه به تاسو راسئ ملګرو پلی سټور ته. په پلی سټور کې نمبر 1 چې کوم سیټینګ دی هغه زه تاسو ته در ښیم. هغه دا سیټینګ دی چې کله هم تاسو یو اپلیکیشن ډاونلوډوئ هغه اپلیکیشن غټ او ستاسو سره ام بي کمه وي نو بیا تاسو یا هغه نوم تاسو ته په سمجھ کې نه راځي چې دا څنګه نوم دی یا څنګه په یاد وساتو. نو ملګرو هغه هېڅ نوم یاد ساتل نه غواړي. چې کله هم تاسو په اپلیکیشن باندې کلیک وکړئ دا اپلیکیشن دی تاسو ډاونلوډوئ ملګرو نو دا ستاسو سره ام بي نشته. نو ملګرو تاسو به په دا 3 ډاټه کلیک وکړئ، دلته به A to ویش لیست ته واچوئ. دا چې کله هم تاسو A to ویش لیست ته واچوئ ملګرو چې هر وخت تاسو پیکیج ولګوئ هغه وخت تاسو بیا دا د خپل ویش لیست را ایستلی شئ او ډاونلوډولی شئ. نو ملګرو هغه که چیرې تاسو هم دوباره بیا پیکیج ولګوئ او را ایستی مو نو دغه ویش لیست چې کوم دی په دې باندې به تاسو سمپلی کلیک وکړئ نو دا هغه اپلیکیشن دی تاسو به کلیک باندې وکړئ دلته به انسټال کړئ. ملګرو نمبر 2 چې کوم سیټینګ دی هغه به زه تاسو ته در وښیم چې هغه کوم سیټینګ دی هغه به تاسو ملګرو پیمنټ میتھډ ته راسئ. پیمنټ میتھډ کې ملګرو 2 کاره کېږي. ملګرو هغه کارونه کې کېږي چې کله تاسو د پلی سټور څخه یو اپلیکیشن اخلئ، د پلی سټور څخه یو شی هم بای کوئ هغه تاسو په 2 طریقو سره بای کولی شئ. یو خو که ستاسو سره چیرې اے ټي ایم کارډ وي کریډټ کارډ هغه کې هم تاسو بای کولی شئ، او که چیرې هغه ستاسو سره نه وي تاسو بالکل د جاز او د زونګ د هر نیټورک څخه تاسو هغه اخیستلی شئ په اسانه طریقه سره. نو ملګرو د هغه دپاره اول تاسو ته فرش جیمیل غوښتنه غواړي چې هغه تاسو جوړ کړئ خپل موبایل کې به هغه جیمیل خلاص کړئ. بیا چې څومره پیسې باندې هغه اپلیکیشن دی مثال کې طور پر زه دلته یو اپلیکیشن تاسو ته در ښیم نو هغه اپلیکیشن به ټیپ ماشین. نو ملګرو دغه ټیپ ماشین تاسو وګورئ دا په پیسو باندې دی. دا رقم ډېر اپلیکیشنان شته چې هغه په پیسو باندې دي. نو دا تاسو چې بای کوئ نو څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ ملګرو دلته تاسو ته څه شي را اړوي ستاسو سره جاز کې هغه کمې پیسې چې دي هغه به ستاسو سره پرتې وي. نو هغه پیسې چې څنګه تاسو په بای باندې کلیک وکړئ نو اوس ملګرو تاسو وګورئ ستاسو ته د خپل جیمیل کوډ غواړي هغه کوډ څنګه ورکړئ تاسو ته به بالکل دا بای سي که چیرې تاسو دا بای کېدل غواړئ یا اخیستل غواړئ. نو ملګرو د هغه ما بعده به راسو دا بل سیټینګ به زه تاسو ته در وښیم. پیمنټ میتھډ ته به بیا راسو. د هغه ما بعده که دومه چې کوم حساب دی کریډټ ډیبټ کارډ باندې دا هم تاسو ایډولی شئ. د هغه ما بعده ملګرو راځو دریم نمبر ته. دریم نمبر کې کوم سیټینګ ملګرو زه تاسو ته در ښیم. دریم نمبر کې دا سیټینګ دی چې تاسو به په سیټینګ باندې کلیک وکړئ نو چې کله هم تاسو پیکیج ولګوئ ملګرو ستاسو چې څه ایپس دی هغه ستاسو د استعمال نه وي خو به هر حال هغه اټومیټیک خپله اپډیټ کېږي او هغه ام بي خوري ستاسو ام بي هغه پالتو ضایع کېږي. نو ملګرو هغه به تاسو اټو اپډیټ ایپس باندې کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ دا د اکثرو ملګرو دا په اوور وای فای باندې ولاړ یا اوور ان نیټورک باندې ولاړ. که په اوور ان نیټورک باندې ولاړ چې هر پیکیج تاسو ولګوئ نو ستاسو هغه اپډیټ به اټومیټیک خپله کېږي. نو ملګرو هغه به تاسو ډونټ اټو اپډیټ ایپس باندې ولګوئ نو ستاسو هغه ام بي به بیا ضایع نه ځي. که چیرې تاسو په وای فای باندې ولګوئ چې هر وخت تاسو وای فای د چا سره کنیکټ کړئ نو ملګرو هغه اپډیټ چې څومره هم دي هغه به تاسو د وای فای سره اټومیټیک کنیکټ کېږي. نو ملګرو هغه به تاسو ډونټ اټو اپډیټس باندې ولګوئ. د هغه مطلب دا دی چې تاسو په ډونټ اټو ایپس باندې ولګوئ چې کله هم ستاسو د خوښ یو اپلیکیشن تاسو استعمالوئ هغه ته اپډیټ راغلی لکه فیسبوک یوټیوب نو هغه تاسو د خپلې خوښ څخه اپډیټولی شئ. دا نور دی نه اپډیټېږي ستاسو ام بي به ضایع نه ځي. بیا دریم چې کوم دغه اپشن دی دا اټو پلی ویډیوز چې کوم دی دې کې هم ملګرو چې کوم تاسو ته ویډیو مخې ته راځي هغه هم داسې اټو چې څنګه تاسو ویډیو مخې ته راغله هغه ډایرکټ پلی کېږي یا که هغه په هر نیټورک کې که په وای فای نو تاسو به هغه هم په ډونټ اټو پلی باندې ودروئ. نو چې کله هم تاسو ته کومه فالتو ویډیو راځي ستاسو د ناخوښ نو هغه به تاسو ته نه پلی کېږي ستاسو ام بي به نه پر ځای کېږي.
څلورم ملګرو تیمز دی. ته تیمز څه کار کوي ملګرو؟ هغه دا کار کوي چې کله تاسو بیټري بای سیور ولګوئ، سیټ بای بیټري سیور، نو ستاسو هغه بیټري به د دې مطابق باندې هغومره چارج کړي. او ډارک موډ که چیرې تاسو غوښتئ ډارک موډ به هم تاسو خپل پلی سټور باندې ودروئ، نو بیا به تاسو ته هر څه ډارک راځي. نو لایټ که غواړئ تاسو بیا په لایټ هم درولی سئ. نو ملګرو دا سیټ بای بیټري باندې زه دروم، تاسو چې په هر ودروئ هغه ستاسو خپله خوښه. نو پنځم چې کوم سیټینګ دی ملګرو هغه کلیر لوکل سرچ هسټوري ده. هغه ملګرو دا کار کوي چې کله هم تاسو دلته کم اپلیکیشن سرچوئ یا کم شی سرچوئ، تاسو غواړئ چې دا بالکل دلته واپس بیا موږ ته نه شو کوي، یا تاسو ملګری یې ګوري یا بل یې ګوري یا بل یې ګوري، تاسو غواړئ چې د هغه څه دا شی زه پټ وساتم. هغه که په یوټیوب کې، که په براوزر کې، که په یوسی براوزر کې، چې په هر براوزر کې تاسو دا بالکل ختمولی سئ. نو چې د پلی سټور د تاسو ختموئ نو د هغه طریقه به زه دلته تاسو ته در وښیم. سیټینګ ته به راسئ، نو تاسو به کلیر لوکل سرچ هسټوري باندې کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ نو بالکل به هغه ختم شي. نو تاسو وګورئ ملګرو چې کله هم تاسو سرچ وکړئ، د سرچ ما بعد به تاسو ډایرکټ ورسئ کلیر هسټوري به یې وږي، نو هغه به ډایرکټ ختم شي. نو ملګرو دا ډېر خوندور سیټینګونه دي. دا 15 سیټینګونه لازمي تاسو په خپل موبایل کې وکړئ، نو ستاسو چې کومه ام بي ده، کومه ډیټا ده، هغه به هم په ځای باندې او هغه به هم پاتې، او چې کوم اپلیکیشنونه ستاسو خوښ هغه